15 کاله مخکې د بچپن زړې خبرې نن ډېرې رایادېږي، د وطن زړې خبرې. د عشق د ملنګانو تخت و تاج نه خبر نه وو، وړوکي وو د مینې د رواج نه خبر نه وو. خوشحاله وو د ژوند په رنګینو پسې ولاړو، باران به چې کلاره شو مرغو پسې ولاړو. خوشحاله وو د ژوند په رنګینو پسې ولاړو، باران به چې کلاره شو مرغو پسې ولاړو. خبر نه وو په زړه د غم نمه هم راته نه وه، خبر نه وو د مینې اندازه هم راته نه وه. چې دا به زخمي کېږي د زړګي نه خبر نه وو، ګودر له تلو راتلو خو شنه منګي نه خبر نه وو. سندرې مو ویلې خو غزل ته نږدې نه وو، موږ دواړه سره ګران خو یو بل ته نږدې نه وو. سندرې مو ویلې خو غزل ته نږدې نه وو، موږ دواړه سره ګرانو خو یو بل ته نږدې نه وو. ځنګلې وې ژوندونو غرایز راباندې نه وو، د خلکو څه نیوکه څه دریځ راباندې نه وو. چې نور د ځواني وخیژي جذبه یو شانې نه وي، وختونه خو بدلیږي همیشه یو شانې نه وي. چې کله هم په ګوته کې غمی در سره شومه، د خلکو په نظرونو کې ازغی در سره شومه. چې کله هم په ګوته کې غمی در سره شومه، د خلکو په نظرونو کې ازغی در سره شومه. تر اوسه پورې ژوند مو سره تیر کو په ګزه کې، وسته کلي کې اوس یې زه اوسېږمه په غره کې. زه وایم که راغلې چرته ګورم دا ژورې، خو خدای مې په قسمت کې رسولې دي نښترې. څه ستا بې وفایي وه څه وختونه ظالمان وو، خو څه وکړو پښتو رواجونه ظالمان وو. زه هم دومره غریب وم زما هم بېوسي وه، که بل طرف ته وګورې نو ستا هم بېوسي وه. زه هم دومره غریب وم زما هم بېوسي وه، که بل طرف ته وګورې نو ستا هم بېوسي وه. د خلکو غوندې نه ومه دوکې راسره نه وې، خبره د پیسو وه چې پیسې راسره نه وې. د خلکو غوندې نه ومه دوکې راسره نه وې، خبره د پیسو وه چې پیسې راسره نه وې. اوس ګرځمه په غرو کې د کمرې لټومه، الله به په لاس راکړي ملغلرې لټومه. ختمیږي به نه ډېرې خزانې به الله راکړي، کیدی شي چې مالداره شم پیسې به الله راکړي. ختمیږي به نه ډېرې خزانې به الله راکړي، کیدی شي چې مالداره شم پیسې به الله راکړي. بوجۍ به ترېنه ډکه کم ستا پلار له به یې ورکم، په جیب کې به نوټونه زرګوني ورله کتار کم. خو کاش چې اوس زمونږه رشته نه کېږي جانانه، له دې وجې مې سترګو کې اوبه کېږي جانانه. خو کاش چې اوس زمونږه رشته نه کېږي جانانه، له دې وجې مې سترګو کې اوبه کېږي جانانه. د نن نه پاس به ځان کمه بدل دپاره خاندم، که ځان دپاره نه وي نو د بل دپاره خاندم. د وخت چې روان شي د دنیا سره ختمیږي، ژوندون خو داسې نه وي چې یو تا سره ختمیږي. خو یوه خبره ده چې لیونتوب مې نه هېرېږي، سپین غره هغه وخت د ماشومتوب مې نه هېرېږي.